غواړو چې ډاکټر وسم نشته چا نه قرض کوم سره امداد وکړه او دومره لږې قرض کړو او تکلیف تیر کړو که میاشتې کوتی اخر مجبوره شو چا نه قرض کړو سلامت راوني خدای دوی د مخې رڼا که او خدای دوی مخې لقه راوني بده خدای نه راوني دشمنیانو سکور شه ډېر هغه پوته کې 2-3 ځله او نه چې کله ټوخی او کله دای او کله بس دا زړه مسله زما کور پتا جنت دې ما د پاره فرښتې ژوند لتا نه عبادت ته د ژوند د غرچینې ته د ژوند د غرچینې مور خوږې مورې مور خوږې مورې پاغلوی ذات چې واحد او یکتا دی پروګرام سلګۍ کې زه مساسو میزبان سید هارون شینواری سره د خپل همکارو کیمرمین غلاب شینواری سره نن راغلی و لنډیکوتل ته لنډیکوتل کې لنډیکوتل یو لرې علاقه انګور باغ ته چېرته چې تاسو به ویډیو په سټارټ کې کتلی دي یو بیمار دی مسلسل چې کومه دغه ټوخی چې ورته مونږ یو ټوخی دی لګیا ده مسلسل ټوخیږي نه خبرې کړی شي خبرې چې کوم ډېرې په مشکلې باندې علاج ممکن دی علاج ډېر شوی هم دی خو بېوسۍ د وجې چې کومې دی علاج نور پاتې دی د کور بېوسي د کور تنګدستي د کور غریبي د کور مفلسي تاسو ته به د کور زما شاته چې کوم بیک سایډ باندې غر د دې نه هم پته لګي درته چې کور چاردیوالي هم نشته چاردیوالي یې غر باندې دا دیوال چاردیوالۍ ته نشته غریبۍ دا حل دی ډېر زیاته غریبي ده دلته نو موږ په دې غرض باندې دی راپورټ کول راغلي یو چېرته چې موږ وی چې څه امداد ورسره وشي څه مدد ورسره وشي تورۍ ما سره دننه موجود دی هغې سره به خبرې کوو خو هغې نه مخکې موږ سره د تورۍ چې کوم خاوند دی هغه موجود دی هغه سره خبرې اترې کوو کاکا ټول ناول ډېره مهرباني چې موږ ته وخت راکړه موږ سره کېناستې په موږ امیدبار وکړه زموږ له چې کومې دا موږ باندې یقین وکړو چې تاسو اواز اوچت کړو خپل تعارف را سره وکړه څه نوم دی د کوم ځای زما ملک نور نامه ده او شینواره یم فاطمې خیل یم دلته انګور باغ کې ما کور دی ښځه مه ده او دغسې ټوخیه دی پایلې ټي بي وه ټي بي نه ښه شوه سینې خرابه شوه 14 کاله وشو چې ټوخیه دی دویمه دا ده چې 3 کاله مخکې په سونګه باندې دانه راوخته ټول مخ یې تر خراب دی سترګې نشي غړولی تاسو هر څه پخپله ولیده او نن سبا له کمزوري کږي بیا په بله ورځې ما پېښور له کوثر له ویوړه چمړۍ اغله چې دا کور والا ما دا او دغسې تکلیف دی ورته هلته رانه ولوېده خڼۍ ماته شوه چې خڼۍ ماته شوه بیا ما هلته په هسپتال وګرځول او اکسرې او ډېر تکلیف ما تېر کړ بیا ما چې راوړه 10 ورځې پس دې ته ډېر تکلیف و چې پلستر ما ترې ایسې کړ پښه لاندې خوسا وه ټول هر څه د خراب شوي وو هډوکي رګونه پلې هر څه ښکاره وو بیا ما سبهی بیا ویوړه پېښور له پېښور کې راته ووایي چې د دې غټ پرېشن لګي او دې نه به هډوکی وباسو او بل به وله لګو هغه هډوکي تر وایسته شټیل هغې بل وله لګولی دی ټانکي هم ترې ایسې کړي دي څه ورځې ګزارې واله وه اوس بیا د خوځېدو نه وتلې او دس هم په کټ کې که مونځ هم په کټ کې که او 24 ګنټې د دې ټوخي د لاس هم ده او سترګې هم پټي د 1 بجې د 12 پورې دې سترګې نه غړږي او دا جراثیم ډاکټران راته چې دې سترګو ته ختلي حاجي صاحب که زه وګورم کور کې بلا شی غریبي ده کور چاردیوالي هم نشته ما پروګرام په سټارټ کې کوټه ټوله کرک ده باندې نیم وګوره دی هغه نه وګوره په دې بارانه کې 15 ځاک راک شوی زامن نور بچي مچي څوک شته دوه مشته دی هغه په ټینکۍ کې چا سره اوبه هغه کې دي 15,000 روپۍ ورکوي نه مې د خدا کې د کور کار په شوی او که دلته یو ځلې کور والا پېښور له بوزمه نو موټر هم لګي او هغه هم لګي نو په خدای کې نو که چې د یوه او بل نه پسې را حاجي صاحب ستا په عمر کې خلک د کټ نه نشي راپاڅېدی او بیا ته او دومره زیاته مشکلاتو سره مخ کې چې یو خپله بوډا سړی تکلیفونه به بیماری به مختلف قسم دي عمر کې ډېرې بیمارۍ راځي بل
ستا کور والا یو بل پسې یې خطرناک بیماری کې اخته کوي ژوند څرنګه تیری کېږي دومره په سخت وخت کې وینم بس هېڅ پسمه نشته به دې الله سرې ته ګرځمه او هېڅ پسمه نشته دی بل دا ده چې اوس مثال دا کور والا مه پرېږده دینه په غیر څلور پرېشنې ما کړي یو ځل یې ما پښو کار پرېښود پېښور کې راته ووایي چې پرېشن د لږې په کارډ نه شو کرونا وه همداسې ما ملا پرېشن وکړه پښې مه صحیح شوې بیا چې څه وخت تېر شو سترګو ما کار پرېښود هر ثبوت یې را سره دی دواړو سترګو پرېشنونه مه وکړه او الله کامیاب کړي ټیکې ما بیا د هغه نه پس مه بویسیر و ډېر به تر خفه ومه هغه له لاړم هم خدای پاک وکړه او ټیک ټاک شومه نو به دا ده چې کوم کارډ کې څه روپۍ وي هم ختم کړی دی 10-12 لکه مو خپل اسیات و دا هم ختم کړی دی اوس د 10 روپو درک زه دې الله نه راکته نه ینم نو ما ویش که د چا څه وسي او څه امداد دي په نامه د الله چې د ښځې غم په او اجسي په دا راته وایي چې مونږ په ټي وي باندې زموږ شیشه باندې چې چا مو آواز اوچت شوی انشاءالله تعالی خلکو مسافرونو موږ سره لبیک آواز کړی هغې علاجونه شوي دي ډېر خلکو علاج شوی دی ډېر خلکو کورونه جوړ شوي دي ډېر خلکو ته د کور راشن ملا شوی ډېر خلکو مختلف قسم مددونه زموږ خلکو کړي دي دا مهال څه غوښتنه کوي دا خلکو نه چې کوم دا مهال ستا زموږ په شیشه باندې ګوري بس دغو نه زما دا پوښتنه ده چې زما هېڅ وس نشته ما سره امداد وکړئ چې زه دا ښځه بوځمه یو علاج نه دی دغې 3 دي دا ودلیده که شپه شي ټوله شپه دغسې سونګونه مینه روانوي هغه یا مې ټوخی 24 ګنټې وروره دغه ټوخی دی که دلې بل پلو شي پښې نه چیغې وایي چې وسوځي او وشوه نه متیازو ته راوچتېدی شي نه نور هغه ته هغه کېدی شي او ډېر تکلیف او مشکلات کې راغلي یو نو که موږ څه وس وشو او چا څه امداد را سره وکړو نو موږ به امیندی شي ښه ډېره م وګرځول او دینه پس به هم ګرځوو ځکه چې کور والم او بېګالم کور قرآن دی صحیح کوشش کو چې دننه چې کومه تروری ده کوم بیمار دی هغه سره هم خبرې اترې وکړو خبرې خو به ډېره مشکله ځکه چې دا حالات داسې چې مکمل ټوخی دی اوس هم لګیا ده ټوخوږي کوشش کړو چې خبرې ورسره وکړو خبرې ډېرې زیاتې ګرانې دي ورسره خو خبرې ورسره کړو دا مهال دننه تروری سره ناست و تروری خو مسلسل په ټوخي کې ده خبرو زموږ نه غواړي چې خبرې ورسره وکړو ځکه چې بلای شی تکلیف دی ورته په خبرو کې تروری څومره وخت نه تکلیف درته د ټوخي دوه اجوان 15 چې زما تکلیف راته او بس هغه هم دی ټوخی هم دی او دا هم 4-5 کاله وشي چې دغسې یم یو 2 ورځې خویه شي او بیا خرابه شي لاندې مخه ما هم سونګونه یې نیسي په خوله ما هم راځي تر کله کله او خو کله م هر ټیم یې کله ورځې نیمه پاسې او بس دغه او دا سترګه ما روژې راته یو شی نه پرېږدم بس چوره مې پرسې دې دواړه او بس ډېر تکلیف او بس ته رانې مې زړه کې راکته شته تروری خبرو نه پته لګي چې بې انتها تکلیف ته ورته په خبرو کې دا محل زما زړه مې یو خدای خبر دی چې کوم حالاتو کې دا خبرې کا زیړې لنډ ځای نه ینم خبرې بلا مشکل دي خو زمونږ هم دا مجبورۍ چې دې نه خبر ریکارډ کړو دې خبرو نه علاوه شي نه تروری بخښنه غواړم ډېر تکلیف هم لار که خبرې تا باندې کړو دا مهال چې کوم کتونکي تا ګوري هغه نه څه غواړي څه غوښتنه ترې کړې بس دا غواړو چې ډاکټر وزم نشته چا نه قرض کوم امداد وکړه او دومره لږې قرض کړو او تکلیف تیر کړو که میاشتې کولی اخر مجبوره شو چا نه قرض کړو ولاړ شو خپله خدای نعمت څوک راکړه بزرګه کې هغه باندې لاړ شو ورورونه هم تا سوال وکړو هغه هم بوځي دغه سره یې چې څوک خیر خیرات ورکړه بوځي بس ډېر هغه پاوته کې 2-3 ځله او نه چې کله ټوخی او کله دا او کله بس دا زړه مسله او پښه ما هم دا بس دا پښې نه خپه بس اول کې مې چې پریشان وکړه دغه لتلي وه په رو کې ولیاړه راولي د ما پښه مه ماته شو او دغه ګوټ کاغذ شی ده انا ولګوه خو اوس ډېره تکلیف راته به دغو شی وګرځه هم کله به زړه مه کار نه ځای په ځای کښېنه نه شمه امتیاز لاندې مونځ به هم کټ کېدی بچی او دس به هم چاخه په کټ کېدی کله تیبونو هم په لوټه
باندې کله چې وکړم کله چې خو ظلمه کار نه کوي. ان شاء الله تعالی تروري چې چام ما دوه تم خبرو پروګرام کې چام چې موږ سکرین د आवाज وجود شوی دی ان شاء الله هغه علاج شوی دی هغه مدد شوی دی تا به مدد شي تروري ډېر کسان دا محل مسافر دي مسافرو کې ډېر سخت پتی راګي هغه مسافرو ته لږه دعا وکړه بیا ان شاء الله اجازه نه غواړو. خدای ټول امانت اوس ماته راونی خدای دوی د مخې رڼا کا او خدای دوی مخې لاقه راونی بده خدای نه راونی دشمن یې نسکور شه چې تاسو ټولو نه مونږ بخښنه غواړو چې مونږ وبښئ مونږ هم مرګ خلک یو پته مرګ نه لګي نه چاله به ډول راځي چې زه سبا ارځم ګنټه بس اوس هغه یو تاسو به وځئ مونږ به ورکړي مونږ هم وبښئ او دعا راته کړه او نه چې ډېر تکلیف نور تکلیف نه لرګو خبرو کې ذات مشکل دی ورته تاسو مینوالو وکتل چې تروري ته خبرو کې بلا شي مشکل خبرې نشي کولای خو موږ دا مجبوري و چې خبرې ته ریکارډ کې دي خبرونه په غیر دا پروګرام ناممکن و تاسو وکتل ډېر په سختۍ خبرې کوي نو راځئ چې د تروري سره ودرېږو او علاج وکړو چې تر څو د ښایسته خبرې وکړه او مغسې بیرته خبرې شروع کړه او مغسې ګرځېدل شروع کړه نو بابا ته هم په ډېره اسانتیا شي کور کې او تروري ته هم ډېره اسانتیا شي نو امید لرم چې ان شاء الله تعالی بل پرله چې راځو تروري له به ډېره خوشحالۍ راوړو تر بل پروګرام پورې زما سیدانو اجازه راکړئ په دې تمه اجازه راکړئ چې ان شاء الله بل پرې راځو ډېره خوشحالو سره راځو چرته هم چې ښه د آباد او بریالي اوسئ په لوی رب هم سپارم الله په امان.